Bismillahirrahmanirrahim. Gran maslino da lagtuno sanjavane mazmun derlasam ders tahira olas. Pde ders ki manga ham da lagtuno da davluno dalbande imkanat da idama urku. Manga pater ders ki da lagtuno mutasayad o mutanazil masarif o para bahsuna darlodal. Os dil tazane nur davluno da masarif o di. Chagam bayad vazish. اول د مخارج او لګښتونو ترمنځ شته توپیر ته په کتو د لګښتونو ډلبندي چې موږ یو بنسټیز لګښتونه څنګه چې تاسو په لومړیو درسونو کې د مخارج او مصارف او د ادایانو ترمنځ هغه توپیر په واضح ډول تاسو ته توضیح شه تشریح شه چې هغه کې تاسو ان شاء الله مشکل نه لرئ نو دلته د مخارج او لګښتونو ترمنځ شته توپیر ته په کتو لګښتونه په دوه ډوله ویشل شو یا بنسټیز لګښتونه دي او اضافي لګښتونه یا برآوردي لګښتونه دي اساسي لګښتونه یا بنسټیز لګښتونه هغه مصارف ته ویل کیږي هغه لګښتونه ته ویل کیږي چې هغه تادیوي اړخ یا پرداختي اړخ لري او هغه مالي محاسبه کې هغه مصارف څه شي ثبت شي مالي محاسبه کې هغه مصارف ثبت شي لکه د خام مواد مصرف د مزد و معاش مصرف د کرایه د نورو ټول مصارف شدي دا د تتشوي هغه اساسي مصارف چې هغه تولید په مالی محاسبه کې ثبت کیږي تادیوي اړخ لري او هغه عملا پرداخت کیږي او بل موږ اضافي لګښتونه لرو یا برآوردي لګښتونه لرو چې اضافي لګښتونه یا برآوردي لګښتونه تادیوي اړخ نه لري د اداینې اړخ نه لري دلته څه شی موږ نه تادیه کوو او نه دا ډول مصارف په مالی محاسبه کې ثبت کیږي ځکه دا ډول مصارف هغه اقتصادي مصارف دي په اصطلاح محاسبوي مصارف نه دي چې دلته هغه فرصتي مصارف موږ په نظر کې نیسو ځکه اضافي لګښتونه کې موږ که چیرته یو مثال ورکو یو شخص دی هغه خپله د کمپنۍ یا شرکت مدیریت یا رهبري مخ ته وړي نو دلته د خپل ځان لپاره معاش او مزد څه شی په نظر کې نه نیسي دا راځي کار کوي مزد او معاش دا شیان نه اخلي د شرکت نه خپل خو کله چې دا د تولیداتو د قیمت سنجی یا تمام شد قیمت سنجی نو دا خپل هغه برآوردي مصارف هم پکې ذکر حسابایي چې که چیرته دغه سړی بل شرکت کې بل ځای کې کار کړی وای نو هغه به مو هلته بل ځای کې معاش او مزد ترلاسه کړی وای خو په دې ځای کې چې دا مصرف دی هغه بل فرصت ته ترلاسه ورکړی چې دا د ده لپاره څه شی یو فرصتي مصرف شو چې همدغه مصرف ته موږ اضافي لګښتونه یا برآوردي لګښتونه وایي چې دا بیا برآورد کیږي اټکلیز لګښتونه دي اوس موږ مثال وکړو په استهلاک یا فرسایش برآوردي فرسایش لرو برآوردي ربح لرو یا اضافي مصرف او همدارنګه برآوردي خطرات لرو او برآوردي کرایه لرو برآوردي مزد معاش لرو نو دا ټول هغه اضافي لګښتونو پورې مربوط دي د لګښتونو ډلبندي د عادي والي له مخې یعنی هغه د نارمالټي له مخې مصارف په څو ډولو ویشل چې یو موږ عادي لګښتونه یا نارمل کاست لرو نارمل کاست یا عادي لګښتونه هغه مصارف دي چې هغه مستقیم د مصارفو د محصولاتو یا خدماتو په تولید کې هغه لګښتونه رامنځته کیږي که هغه د کارګر مصرف دی که د خام موادو مصرف دی خو هغه په نورماله پروسه کې د تولیداتو د نورماله نورماله تولید سه یا د نورماله هغه تولیداتو لاسته راوړنه کې محصولاتو په تولید کې هغه مصرف ترسره کیږي او موږ بل ابنارمل لاس لرو ابنارمل کاست لرو یا غیر عادي لګښتونه دا مصارف هغه وخت رامنځته کیږي دا خپله د تولیدي پروسې د نورمال حالت پورې اړه نه لري دا کله کله په غیر عادي ډول دا مصارف رامنځته کیږي اوس کله یو ګودام اور اخلي یا مثلا یو زلزله کیږي یا نو دا ډول مصارف چې رامنځته کیږي یا ګودام څخه اجناس اموال د غلو لخوا وړل کیږي یا ګودام ته بله صدمه رسیږي یا نور شرکت ته یو ماشین یو دم د کار لویږي ماشین مثلا یا انفجار کوي نو دغه مصارف چې دته ابنارمل کاست ورته وایي غیر عادي مصارف ورته وایي چې دا په عادي پروسه کې دا نه رامنځته کیږي خو بلکې ځینې وختو کې په اضطراري حالتو کې دا مصارف رامنځته کیږي همدارنګه بله موضوع ده موږ
د لګښتونو د مهمو ډولونو تثبیت او سنجونه ده. چې موږ مصارف یا لګښتونه چې موږ سنجوو دا په څه ډول سنجش کیږي؟ اول راځو موږ څنګه چې د مخارجو او د لګښتونو ترمنځ د توپیر مخارج او مصارف لګښتونو ترمنځ د توپیر په اساس موږ بنسټیز لګښتونه او اضافي لګښتونه تقسیم بندي کړو. اوس موږ د همدغه په اساس دا مصارف څه کوو؟ موږ یې سنجش کوو. نو د بنسټیزو لګښتونو د مهمو ډولونو تثبیت او سنجونه لکه څرنګه چې د پلانګزاري د اساسي مصارف چې د اساسي مصارف و سنجش د هغو سنجونه د هغو اټکل کول نو دا مصارف دا ډول مصارف و سنجونه دپاره دا مصارف و د تولید د ښه سنجش دپاره موږ دا په څو برخو ویشو چې موادو دپاره بیل د سنجونې طریقې لرو او همدارنګه د مزد و معاش دپاره بیل او د نورو مصارفو دپاره بیل موږ هغه روشونه میتودونه طریقې لرو لارې چارو باندې موږ سمو ځکه د اساسي مصارفو سنجش تثبیت د مصارفو شروع کوو موږ چې اول موږ د موادو مصارف سنجش کوو. د موادو مصارف و سنجش هغه ډیر دقت غواړي ډیره توجه غواړي پاملرنه غواړي چې مصارف د موادو مصارف باید په ښه ډول تثبیت شي. هغه دغه نه شروع د تهیه او د تدارکاتو نه د خریدارۍ نه د موادو شروع تر انبارداری ګودامداری او سټور منیجمنت ځکه اکثریت غټ شرکتونه د مختلف دپارتمنټونو لري د ګودامداری دپاره یا د ذخیرو دپاره بیل ګودام دپارتمنټ لري سټور دپارتمنټ یا سټور منیجمنټ لري او همدارنګه د فروشاتو دپاره پرچیز دپارتمنټ او سیلز د خریدارۍ دپاره او سیلز دپارتمنټ همدارنګه د فروشاتو دپاره نو دا مختلف دپارتمنټونه لري نو دا باید مصارف په دقیق ډول او په ښه ډول دا محاسبه شي. همدارنګه د ګودامدارۍ دپاره باید هغه حد اقل د ګودامدارۍ د موجودي چې هغه څه کم تر کمه موجودي د ګودام ده چې هغه باید په دقیق په توګه لږ تر لږه موجودي وټاکل شي نو دا مسایل په دې موادو په سنجش کې مهمه دي. د موادو سنجش هغه د مصرف سنجش چې هغه اسانترینه طریقه چې هغه د موادو کاست یا مصرف مسایل کېږي د موادو هغه واقعي قیمت ضرب د مقدار سه چې په دې ډول موادو قیمت او مقدار ضرب کېږي نو هغه د موادو موږ کولی شو د موادو په اصطلاح هغه مقدار مصرف معلوم کړو. بله موضوع د موږ چې د موادو مختلف طریقې یا مختلف میتودونه د ګودامدارۍ لپاره ویل لرو چې انشاءالله بحث کړو. اوس راځو ګودام کول یا ګودامدارۍ ته چې څه شته وایي. نو ځکه سټور منیجمنت یا ګودامدارۍ یا ګودام کول د خصوصا د تولیدي شرکتونو لپاره یو اساسي ضرورت بلل کیږي ځکه دوی باید په منظم ډول خپله ګودامداري یا خپله هغه سټور منیجمنت ته توجه وکړي څه شی چې راځي کمپنۍ ته او څه شی چې د ګودام نه تولیدي پروسې ته معرفي کړي دا باید په منظم ډول وڅارل شي. د دوی لپاره منظم مدیریت ته اړتیا ده. نو د دې ګودامداري هغه مهمو دندو باندې موږ به وګورو او ځکه اکثریت ادارې اکثریت شرکتونه د دوی لپاره بیل سټو دغه دپارتمنټ لري چې موږ راځو د ګودامدارۍ دندو باندې وګورو. اوله دنده د ګودامدارۍ راغلي توکي ترلاسه کوي او له کنټرول وروسته یې ګودام کې ځای پر ځای کوي. دا اوله وظیفه د ګودامدارۍ ده چې کله اموال تجارتي اموال یا خام مواد راځي ګودام ته دا څاري هغه مرجبی کوي دغه نه وروسته ګودام کې څه کوي زیات ځای پر ځای کوي یا هغه مختلفو ځایو کې تقسیم کوي. راغلي توکي په اړوندو کتابونو کې درج کوي. کله چې دا توکي راورسېدل نو د هر دپاره هغه خاص کتاب هغه خاص دفاتر دي چې هغو کې څه شی کېږي ثبت کوي چې انشاءالله په هغه مختلفو فارمټو باندې به په راتلونکو درسونو کې موږ هغه غږیږو چې څه ډول د ګودامونو د مواد ورقې څه ډول دي هغه د سټور لیجرونه په څه ډول ترتیبیږي د ګودامونو د موجودۍ په اړه د ارزښت ټاکلو کې کومه طریقو څخه موږ ګټه اخلو هغه انشاءالله په راتلونکو درسونو کې بحث پرې کوو.
چې راغلي توکي په اړوندو کتابونو کې درج کوي. د توکو له غوښتنپاڼې سره سم د تولید د فعالیت ځایونو ته د توکو ورسپارل دي. دا یې بله وظیفه ده. کله چې د توکو غوښتنپاڼو سره هم د تولید مثلا موږ څو دپارتمنټونه لرو، یو د پروډکشن دپارتمنټ دی، هغه سټور دپارتمنټ نه خام مواد غواړي، هغه ورقه ورته ریکویزیشن ورته دا کوي، لیږي د اجناسو دپاره درخواست ورکوي چې دغه اجناس زمونږ په کار دي، نو هغه ورقو ته په کتو غوښتنپاڼو سره سم هغه د غوښتنپاڼې ته ځواب ورکوي او فعالیت ځایونو ته یا تولیدي پروسې ته خپله مواد شکوي لیږي. دا یې بله وظیفه ده. نو دا هغه مهمې وظیفې د ګودام داره. نو د دې دپاره چې د ګودام څانګه توکو ته د تولید د فعالیت ځایونو او د نورو اړوندو څانګو اړتیا ته په خپل وخت ځواب ووایي، دې ته اړتیا لري چې تل د ګودام موجود په چمتو حالت کې وساتي. په همدې موخه د ګودام کولو په اړه ټاکلي فرمولونه کاروي کې چې په لاندې ډول په لنډه توګه تشریح شوي. یعنی دا که چېرته ګودامداري یا سټور منیجمنټ په سمه توګه ترسره نه شي، نو ډېر مشکلات راځي په کمپنۍ شرکت کې. ځینې وخت یو د مصارفو هغه اقتصادي اړخه د مصارفو زیاتوالی دی چې کله موږ په منظم ډول ګودامداري ونه لرو، سټور منیجمنټ په منظم ډول ونه وي، نو موږ ځینې وخت کې هغه ګودام اوورلوډ یا په اصطلاح هغه اوورسټاک حالت کې چې ګودام کې هغه اضافي اجناس هماسې پراته وي، د هغه نه ګټه په کلونو کلونو په میاشتو میاشتو پراته وي، نو هغه د ګودامداري هغه مصارف لوړوي، کیدای شي په بازارونو کې د اجناسو قیمت ټیټ شي، دا شرکت ته په ضرر تمامېږي. او همدارنګه موږ بل د کله چې بازار کې تقاضا اجناسو ته زیاتېږي، مشتریان راځي، موږ ته خپله آردرونه یا خپله غوښتن لیکونه غوښتنې دا کوي چې موږ نه اجناس واخلي، نو موږ د دوی باید په وخت سره د دوی جوابګوی اوسېږو، په وخت سره دوی ته ځواب ووایو، په وخت سره دوی ته مواد آماده کړو چې مستقیما د تولیدي پروسه مواد ته ضرورت پیدا شي، مستقیما موږ ګودام کې موجودي ولرو چې هغو ته موږ مواد ورسوو په وخت سره. نو د دې اهدافو د ترلاسه کولو لپاره چې په کمپنۍ یا شرکت کې هغه اقتصادیات په منظم ډول تضمین شي، نو دوی ته موږ یو منظم ګودامداري سیستم ته اړتیا لرو چې موږ مختلفو فرمولونو مختلفو طریقو څخه استفاده کوو چې دا روشونه یا دا طریقې موږ ته دا ښیي چې په منظم ډول په ګودام کې څومره اجناسو ته ضرورت دی، څومره اجناس موږ وساتلی شو، او یا موږ د ګودام هغه حداقل یا لږ تر لږه موجودي د ګودام په منظمه توګه وساتو چې موږ هم د مصارفو د اضافي مصارفو د هم مخنیوی وشي، او په وخت سره موږ د هغه مشتری یا په وخت سره د اخیستونکي موږ چې د هغه اجناس موږ په وخت سره موږ مارکیټ تقاضا پوره کړی شو، هم مارکیټ ته تقاضا هم خپله مصارف هم کنټرول کړي. نو موږ مختلف طریقې لرو، مختلف میتودونه لرو چې هغه یو طریقې یا یو روش کولی شو په دې درس کې یادواري وکړو، بیا نورې طریقې انشاءالله په راتلونکو درسونو کې بحث به کړو. اول د بیا غوښتنې ټکی یا د غوښتنې د نوي کولو حد دی، ری آرډر لیول دی، چې موږ تر ټولو لوړه کچه لرونکو دا فرمول دی د بیا غوښتنې ټکی یا ری آرډر لیول د موږ مساوي کېږي. ری آرډر لیول د موږ مساوي کېږي د ماکسیمم یا اعظمي د تر ټولو لوړه کچه لرونکی ورځنی لګښت او بل ضرب د ترلاسه کېدونکو اړوند وخت تر ټولو لوړه کچه ضرب د ام سي. موږ د بیا غوښتنې ټکي د بیا غوښتنې د نوي کولو حد لپاره دا فرمول لرو. انشاءالله په راتلونکو درسونو کې به دا موږ مثال کار وکړو، او دا مثال به په راتلونکي درس کې منظم ډول تشریح شي. تر راتلونکي درس پورې په الله سپارم. د خدای په امان.